مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا پیغام تلویزیون دا پیشنمی خپرونې محترم لیدونکو او کتونکو، نن یو ځل بیا ستاسې په درانه حضور کې مونږ دلته حاضر یو. زمونږ سره په استودیو کې نن ورځ مولوی صاحب سلطان صاحب موجود دی. دوی به راسره انشاءالله د سرسایه د صدقت الفطر باره کې خبرې کوي، د هغه احکام به مونږ تاسو ته بیانوي او د دې نه به انشاءالله مونږ او تاسې استفاده اخلو. په لومړي سر کې مولوی صاحب محترم، که د صدقت الفطر یا د سرسایه حکم راته بیان کوي چې صدقت الفطر یا سرسایه څه حکم لري، ورې د رمضان مبارکه میاشت ده او اخرنۍ ورځې دي، دا چې لکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم او د هغوی د صحابه کرامو طریقه هم دا وه چې دغه اخرنیو لسو ورځو کې یا همدارنګه د صدقۃ الفطر هغه احکام په همدې وخت کې راغلي، دغه حکم راته بیان کړي چې څه حکم یې دی روژتیاو ته یا همدارنګه ټول مسلمانانو ته. جزاکم الله خیر. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه ومن تبعهم الى يوم الدین. دی محترم رور ډیر ښه تپوسو کو د صدقۃ الفطر په باره کې چې هغې د پښتانه سرسایه وي. زمونږ ډیر رونه داسې چې هغوی د صدقۃ الفطر ورکوي، خو د دې په مسلو باندې او د دې په احکامو باندې نه پوهه، او ډیر رونه داسې دي چې د دې د حکم نم نه دي خبر چې آیا دا حکم لازم دی، سنت دی، مستحب دی. د دې وجې نه د دې مسلو نه ځان خبرول پکاري چې یو سړی یو عمل کوي او یو کار کوي او د سره د هغې علم او بصیرت وي، نو دا ښه دی د هغه چاره چې د هغه سره هیڅ پوهه نشته. زما عزتمنده وروره، دا تا چې کوم تپوس وګوره صدقۃ الفطر او د سرسایه د حکم په باره کې، نو په بخاري او مسلم کې د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نه روایت سي چې فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم صدقۃ الفطر، د الله رسول صدقۃ الفطر فرض کړې ده. نو صدقۃ الفطر د دې حدیث نه ظاهر معلومیږي چې دا فرض ده، څنګه چې سړي باندې زکات فرض دی او چې کله هغه صاحب د نصاب شي او کال پی واوړي په هغه باندې زکات ورکول فرض دي. نو دغسې چې رچا وس کیږي او په هغه باندې دا روژه تیره شي او د اختر ورځ راشي، نو دی به صدقۃ الفطر او سرسایه ورکوي. نو د دې حکم فرض دی. بعضې خلک سرسایه ورکوي خو د دې د حکم نه خبر، هغوی وګڼې دا یو سنت عمل دی یا مستحب عمل دی، یا که چا ورکړه که چا ورنکړه، نه، بلکې د دې ورکول ضروری دی او په دې کې الله رب العالمین ډېرې فائدې ښودي. د دې وجې نه د دې حکم دار چې دا فرض دی او خامخا به ادا کړي هغه سړی چې د هغه وس کیږي. خو دا یو خبر ورسره زه زیاته کوم چې صدقۃ الفطر به څوک ورکوي او کوم سړی د دې نه مستثنا دی. بعض علماو دا قول کړی دی چې کوم سړی د زکات ورکوونکی نو هغه به صدقۃ الفطر ورکوي، خو نور چې کوم محققین علما دي د هغوی قول لاری چې نه، دغه د نصاب شر د سرسایه دپاره نه دی. که د یو سړي سره روپۍ نم شته خو چې دې سرسایه ورکولی شي او د اختر په ورځ او د اختر په شپه د ده په کور کې دومره څه خوراک شته چې دې او د ده د عیال پوره کیږي، نو دی به صدقۃ الفطر ورکوي. او دا هم دل جایز دی چې دی به خپله صدقۃ الفطر ورکي او بیا نور خلک دل صدقۃ الفطر په صدقه کې ورکي. یعنی فقیر وي او دومره وسې کیږي چې لکه د شپې د ورځې یا د همدغه ورځو خوراک ورسره وي، دا صدقۃ الفطر یا سرسایه ورکي. نور خلک بیا د فقر د وجې نه سرسایه دل دی ورکي، دی اغستی شي، اکتفا په هغه باندې وشي. بالکل، نو دا بهترین حکم دی. د ته به هغه ثواب هم میلاو شي، هغه اجر به ورته میلاو شي او دی به سرسایه هم ورکي. مولوی صاحب محترم، تاسې د صدقۃ الفطر د حکم هغه ذکر وکړو، خو یو خبره زما په دې حکم کې ذهن ته راځي چې د څوک څوک ورکولی شي. یو خو دا ده چې لکه څوک روژه دار دی دا خو به صدقۃ الفطر ورکوي، لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صاع من صدقۃ الفطر فرض رسول الله صلی الله علیه وسلم صدقۃ صاع من تمر او بر او شعير او زبيب سيده کنه، نو په چا چا باندې لکه اوس که هغه وړوکی وي لوی وي په دې ټولو باندې فرض دی چې صرف
اسلام ورته شر دی چې مسلمان وي. همدارنګه مولوی صاحب محترم هم د دې حدیث کې بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم مهم مهم اجناسو ته اشاره کړې ده، که د هغې یو څرڼه په دې خبره باندې واچوئ چې لکه مولوی صاحب دا خبره مې د ډېرې قیمتي وکړه، والله دې اجر درکړي چې اوس موږ سرسایه ورکوو، خو په سرسایه کې به څه شی ورکوو؟ نو دا د الله رسول موږ ته بیان کړي دي، او هغه په حدیث کې فرمایلی چې ته به یو سا ورکې د غنمو نه، د وربشو نه، د پنیر نه، او لنډه دا د هر هغه شی په سرسایه کې ورکولی شي چې هغه د هغې علاقې او د هغې وطن خوراک دی. لکه زمون خلک غنم خوري، وریجې خوري، نور وطنونه ولا نور نور قسم خوراکونه کوي، چې د کوم وطن د کومې علاقې کوم خوراک دی نو هغه ته په سرسایه کې ورکولی شي. د الله رسول خو موږ ته غنم ښودلي دي، وربشې ښودلي دي، کجورې ښودلي دي، وسکې ښودلي، کشمش او دغسې پنیر یې هم ښودلی دی، ځکه دا په هغه زمانه کې خوراک و. اوس دا خوراکونه بدل شو، نو که اوس یو علاقه کې بل قسم خوراک دی او خلک هغه خوراک کوي، لکه بالفرض لوبیا والا خلک لوبیا خوري، نو دې هغه لوبیا هم یو سا ورکولی شي. یا به د مغربي ملکونو کې بل قسم خوراکونه دي چې موږ ته نه دي معلوم، نو هر هغه شی چې هغه بل قسم خوراک دی خو هغه خلک یې خوري او خلک یې استعمالوي، نو دا قسم شی ته به سرسایه کې ورکولی شي. ډېره ښه خبره ده مولوی صاحب محترم. د سرسایه خو ډېره پراخه او ښه موضوع ده، صدقة الفطر یا سرسایه، د دې حکمت څه ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دغه کړې چې دای فرض کړې ده د دې امت باندې، حکمت پکې څه دی؟ دا تاسو چې کوم تپوس وکړو، نو دا خبره د الله رسول علیه الصلاة والسلام موږ ته واضح کړې ده او موږ ته بیان کړې ده. د الله رسول فرمایي چې ته صدقة الفطر ورکې نو طهرة للصائم من اللغو والرفث. تا چې کومه روژه نیولې ده او د روژې په وخت کې د ورانې خبرې شوې دي، وران څه کار درنه شوی دی، نو دا صدقة الفطر چې ورکې دې سره به ستا دا روژه پاکه شي. ځکه په حدیث کې د ورانو خبرو نه د روژې په وخت کې منع راغلې ده چې سړی روژه نیولې ورانې خبرې به نه کوي، کنزل به نه کوي، رد بد به نه کوي. خو انسان دی، عاجزه دی، کمزوری دی، که داسې کار وشي نو یو سړی ډېر خفه وي. نو زموږ دین ډېر ښایسته دین دی، د هغې دپاره یې لار ښودلې ده چې کله په آخره کې ته سرسایه ورکې نو ستا دا روژه به د دې بدو او ورانو خبرو نه څه شي پاکه شي. او لکه نبی صلی الله علیه وسلم چې وایي من لم یدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يدع طعامه وشرابه. ډېر مزیدار حدیث دی. دروغ وایي یا دروغ ویل یا همدارنګه چغلي دا پرې نږدي، الله رب العالمین ته د دې د خولې تړل نه کوم ګټه نشته. خو دارنګه که چا نه یو څه معمولي غوندې خطایي وشي نو بیا صدقة الفطر ورته بالکل هغې سره به د روژې انشاءالله پاکه شي. او ډېر خلک دې سي دسي د خولې نه دا خبرې وځي بیا خفه وي. بالکل دې حدیث کې ما سوچ کوو چې زمونږ د اسلام کې الله څومره حسن اچولی چې ستا بغیر ارادې د روژې کې دې داسې خبره د خولې نه ووته، سوران کار درنه وشو او ته خفه وي، نو د دې تدارک به څنګه کې؟ زموږ دین کې دومره ښایست دی چې په آخره کې سرسایه ورکړه، الله رب العالمین ستا روژه پاکه کړي. یو سبب او یو حکمت یې دا دی. دویم حکمت یې دا دی چې د الله رسول فرمایي و طعمة للمساکین، دا د مسکینانو دپاره خوراک دی. د اختر په ورځ باندې ستا ګیر چاپیره چې کوم مسکینان دي، کوم غریبانان دي، نو دا نه چې ته اختر کې خوشحالۍ یو خوراکونه کې او مسکین غریب اسې ګرځي راګرځي، نو دې د وجې نه دا به د هغه دپاره خوراک شي. او په یو ضعیف حدیث کې راغلی دي، اگر چې حدیث ضعیف دی خو معنی صحیح ده، وایي د اختر په ورځ باندې دا غریبانان د سوال نه مستغني کوي، بې پروا کوي. کم سې کم ته دله سرسایه ورکه او ته دله دومره څه ورکه چې د اختر په ورځ دی وخوري او دی په دې ورځ باندې سوال ته او دې ته مجبوره نه شي. نو دا ډېر ښایسته دوه حکمتونه دي چې روژه به دې پاکه شي، او دویم دا چې ستا به د مسکینانو او د غریبانانو دپاره په دې کې خوراک دی. مولوی صاحب محترم، تاسې د روژې مبارکې په آخره کې چې کومه سرسایه ده د هغوی حکمتونه بیان کړل. مخکې د دې نه تاسې د یو څه اجناس ذکر کړل چې لکه دا ورکول پکار دي، نو که څوک روپۍ ورکړي د دې څه حکم دی؟ که نن دغه جنس به خامخا ورکوي یا داسې کوم دغه ورپکې شته؟ دا خو مې ډېر ښه تپوس وکړو. زمونږ عام خلکو دا نظر ګرځېدلی دی چې صرف او صرف روپۍ به ورکې، او تر دې پورې خبره دې حد ته رسېدلې چې د خلکو نه دا سنت تقریبا پاتې شو، یعنې سرسایه جنس ورکول دي.
د الله د رسول په زمانه کې دینار مو او درهم مو. دینار د سرو زرو روپۍ ده او درهم چې دی د سپینو زرو وي. خو د الله رسول په یو حدیث کې همدانې فرمایلي چې ته یا دینار ورکه یا دومره درهم ورکه، بلکې هغه په ټولو احادیثو کې اجناس ښودلي دي. ته ول غنم ورکه، وربشې ورکه، پنیر ورکه، اوسکي ورکه، کجورې ورکه، خورما ورکه. نو دینه معلومیږي چې سړی به په سرسایه کې جنس ورکوي او دا غوره عمل دی او دې سره به هغه سنت طریقه ژوندۍ پاتې شي. او د دې وجې نه دې خبرې له زمونږ دا بعضې مشایخ او غټ علما هغوی دې خبرې له ډېر زور ورکوي دې دپاره چې دا سنت طریقه ژوندۍ پاتې شي او خلک په دې باندې عمل وکړي. خو بیا هم که یو سړی د دې په ځای باندې روپۍ ورکړي، نو مونږ دا نه وایو چې د سرسایه ونه شو، سرسایه وشوه، د ده ذمه فارغه شوه، ده ته ثواب میلاو شو. خو غوره دا ده چې سړی جنس ورکړي چې کوم علاقه کې کوم خوراک دی چې د هغه غریبانانو له ورکړي او د هغوی د خوراک سبب وګرځي. خو نن سبا د خلکو د روپو سره شوق ډېر دی او ضرورتونه په روپو باندې پوره کیږي، نو که یو سړی روپۍ هم ورکړي نو ده سرسایه اوبه شي انشاءالله. او لکه دې ته بعض علما کرامو اشاره کړې دې خبرې ته چې لکه امام ابو حنیفه رحمه الله دې ته اشاره کړې چې لکه دغه سړی به ورباندې ځان ته خپل دفتر ضروریات واخلي. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله هم په دې باندې دغه کړې چې امام ابو حنیفه رحمه الله قول تایید کړې. یو بله پوښتنه هغه دا ده چې لکه سرسایه صدقه فطر مونږ چا ته ورکو؟ هر چا ته ورکو، یا د زکات چې کوم اصناف رسول الله تعالی په قرآن کې ذکر کړي یا ته هغوی ته ورکو، چا ته زکات ورکو؟ دا صدقه الفطر وبخښي. صدقه الفطر هر هغه غریب ته ورکولی شي چې هغه د زکات مستحق دی. چې کوم د زکات مصارف دي چې په چا باندې زکات کیږي، په هغه باندې صدقه الفطر کیږي. هغه له صدقه الفطر ورکولی شي او هغه اصناف چې د زکات اته بیان شوي دي، دقله ته د خپل روجي او د سرسایي چې کوم پیسې ورکې یا ولله جنس ورکې، غنم ولله ورکې، وریجې ولله ورکې، دا ولله ورکولی شي او دې سره به ستا ذمه فارغه شي. لکه زمونږ استاسې معاشره کې نن سبا زیاتر طلاب العلم دي چې هغه ته ابن سبیل کې راتللی شي، همدارنګه یا فقرا او مساکین دي چې دا زمونږ استاسې معاشره کې ډېر دغه لري د نورو اصنافو په نسبت باندې. همدارنګه شیخ صاحب محترم، یو بله پوښتنه چې صدقه الفطر وخت کم وخت دی، د کم وخت نه شروع کیږي تر کم وخته پورې، کم وخت کې حسابیږي چې دا صدقه الفطر، کم وخت کې اس عامه صدقه حسابیږي؟ صدقه الفطر دا هم په حدیث کې د الله رسول موږ ته فرمایلی دي چې صدقه الفطر د وړوکي اختر د مانځه نه تا ورکه مخکې، نو دا یو قبول کړی شوې صدقه شو. او که د مانځه نه دې وروسته ورکړو، دا یو عامه صدقه شو. د الله رسول په دې کې دا پرخ کړی. د دې وجې نه صدقه الفطر کوشش پکار دی او لازم پکار دی سړی د اختر د مانځه نه مخکې دا ورکړي، مخکې غریب له ورکړي، مسکین له ورکړي. خو یو بله عام غلطي زمونږ نه کیږي، هغه دا ده چې موږ خلک څنګه روژه شروع شي، نو په اول په دې لسو ورځو کې یا پنځه ورځو کې یا شلو ورځو کې موږ صدقه الفطر ورکوو. د دې صدقة الفطر د حکمت نه دا معلومیږي چې دا دومره مخکې ورکول نه دي پکار، ځکه چې مخکې موږ د دې حکمت ووایو چې غریبانان په دې ورځ باندې ماړه شي او ستا روژه په دې سره پاکه شي. نو چې یو سړی دا ډېره مخکې ورکړي، په اول اول روژو کې ورکړي، نو هغه غریب خو به خوراک وخوري او به د اختر پر ورځ څه کوي؟ او تا خو دا صدقة الفطر ورکړه، هغه څو روژې دې پاکې شوې او باقي روژو سره به څه کوي؟ د دې وجې نه اخیری ټیمې دار چې دا به د اختر د مانځه نه مخکې ورکړي، او اولنی ټیمې دار چې دا کم سه کم د ویشتمې نه پس ادا کړی شي. دا نه چې دا سړی په شلم ورکړي یا پنځلسمې ورکړي یا په دویشتم ورکړي، نه، کم سه کم چې د اختر د په نږدې ورځو کې ورکړي او د غریبانانو چاره په دې باندې وشي او د ده روژه دې سره پاکه شي. یعنی دا خو معلومه خبره ده مولوی صاحب محترم چې لکه بعض علماو دا قول شته چې د روژه شروع شي کیږي. همدارنګه ځینې علما کرام اخرانۍ لس ورځې ویلي، امام مالک رحمه الله د اتیشتمه، نهشتمه، دیرشتمه همدغسې دغه کړل، لکه د ویشتمې نه وروسته. خو غوره ټیم چې کوم دی مولوی صاحب محترم، هغه لکه حدیثو کې چې کوم راغلی د اخرانۍ روژه، که هغه نهشتمه وي یا دیرشتمه وي، لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې اشتهر هکده هکده، لکه کله میاشت نهشتم کېدی شي، کله دیرشم کېدی شي، د اخرانۍ روژې د مازدیګر نه تر د اختر مانځه پورې همداسې دی که نه شه مولوی صاحب محترم؟ بالکل. اوس زمونږ پروګرام خو مولوی صاحب محترم دا چې لکه دومره اوږد نه وي، د وخت یې کم وي، نو په آخره کې که تاسې د پیغام تلویزیون
لیدونکو ته یا د پښتنوی پروګرام محترم وکټونکو لیدونکو ته کوم خاص پیغام لرئ؟ زه به د خپلو ناظرینو ته یو پیغام ورکم، او دا خبره زما به د زړه کې ده چې موږ به د معاشره کې ګرځو، او نن سبا د غریبانانو تعداد ډیر دی. زموږ په کلو کې، زموږ په وطنونو کې غریبانان ډیر دي. د هغوی په روژه کې د روژه ماتي وس نه کیږي، او په اختر کې د اختر د خرچې وس نه کیږي. نو زه به د خپلو ناظرینو له دا پیغام ورکم چې ته اختر کې او ځان لم دې جامې اغستی، او بچول هم دې اغستی، ځان لم دې پیزار اغستی، او کور والا هم دې اغستی دی. ستا به د ګاونډ کې چې کوم مکونډه ده، ستا به د ګاونډ کې چې کوم یتیم دی، ستا به د ګاونډ کې چې کوم غریب دی، د هغه هم خیال وساته. ځکه مسلمان هغه دی چې دا د خپل ګاونډي هم خیال وساتي، او په اختر کې د هغه عیسه وکړي. او داسې نه ده چې په اختر کې موږ ډېر خوراکونه وکړو، ډېر مټایان وخورو، او ډېر سمنګه راجم کو، خو زموږ په خوا کې مسکین دی، غریب دی، کونډ دی، او د هغه ایس نشته. آیا د دغه یتیم چې کوم پلار وو، هغه به د خپلو بچو سره مینه نه وه؟ هغه د خپل بچي ښایسته لیدل نه غوښتل؟ او هغه یتیم به په خپل زړه کې څومره څه وي چې د هغه د دې بل سړي، د دې بل سړي د زوی سپلی شته، جامې شته، خوراک شته، مټایان شته، او د ده په کور کې ایس نشته. نه مټایان شته، نه وریجې شته، نه جامې شته، او نه سپلی شته. هسې د دې یتیم به څنګه حوصله جوړه شي؟ پکار داره چې د اختر پورې موږ ځان ته یتیم رانږدې کړو، او د کونډې سره مدد وکړو، د خپل ګاونډي غریب سره مدد وکړو، او هغه دې سوچ ته موږ پرېنږدو چې هغه وایي زه مجبور یم او زه ناچار یم، بلکې چې څنګه خرچه په کور کړو. پکار داره چې د هغه په هغه کې هم عیسه وکړو. دا زموږ یو خاص پیغام دی. زما وروڼو، نن سبا عام په معاشره کې دا یو وبا راغلی چې هر سړی د خپل ځان خیال ساتي، د خپلو بچو خیال ساتي، د ګاونډي خیال نه ساتي. دا زمونږ د اسلام طریقه نه ده. اسلام وی دی چې ته به د خپل ځان، د خپلو بچو هم خیال ساته، خو د دې ګاونډي په تا باندې حق دی. پام کوه چې دا نه د اختر په ورځ وږي پاتې نه شي. جزاک الله خیر. الله تعالی تاسو ته اجر درکړي. زمونږ د پښتلمي خبرونې محترمو لیدونکو او کتونکو، موږ سره مولوی صاحب سلطان زیب په استودیو کې موجود و. سرسایه یا صدقه الفطر باره کې راته مهمې او ښې خبرې وکړې. دا چې لکه موږ یاد کړل چې صدقه الفطر حکم دا واجب دی، حکمتونه یې ډېر دي. د هغې د جملې نه یو دا ده چې د انسان کومه روژه چې د هغه ورباندې پاکیږي، که دې کوم چانه کمې زیاتې شوې، د هغې به پاکوالی ورباندې راځي. همدارنګه د مسکینانو او غریبانو او فقیرانو دپاره د هغوی خوراک او څښاک هم د دې نه کېدلی شي. همدارنګه چې چا ته ورکولی شي یا څه شی ورکولی شي، دغه ټولې خبرې راته مولوی صاحب محترم وکړي. چې لکه وخت یې څه دی، د هغه باره کې هم راته خبرې وکړي. نو الله رب العالمین دې وکړي چې موږ او تاسې ډېر څه یاد کړي د نننۍ پروګرام نه، د مولوی صاحب محترم د خولې نه هم څه واره دا ټول هم یاد کړي، او الله رب العالمین موږ او تاسې سره په دې باندې صحیح عمل کولو توفیق راکړي. په دې ځای باندې ستاسې نه اجازه غواړو د بل پروګرام پورې. د الله په امان. وصلى الله وسلم على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مبارك دي مسلمان دا رمضان مبارك، سلوي إحسان دي لسبحان دا رمضان مبارك.